حکومت اجرایه رئیس د امنې چي د مليواله حکومت تر دې د دا مې د خلکو د غختنو په برابري دوه کې برياله نه وو نو موري د عبدلي علي مزاري د وجل کې دوه په یادونډه کې ویل چې په بشپړه توګه د خلکو د اندېخنو او ستونزو په اړه خبر د یو هڅه بيوي چې د سولې او صوبات او ورنظام دروستو په څیر لمرې توبرته توجه وکړي د افغان حکومت اجرایه رئیس همدار از ویل چې د ورسته به چاته اجازه ورنکړي چې د افغانستان پر مختلون کې وازه ګډه وډاکړي اخو په خنوي رسم مشر احمد کرزای د هیواد نامنه او ریښې له هیواد بهر بولي او له خلکو غواړي چې د ملي او د حکومت څخه ملاتړ وکړي د افغانستان په خنوي رسم مشر په داسحال کې د افغان حکومت نه د ملاتړ په خاطر خلک هڅوي چې څو مود مخکې اجرایی رییس عبد الله عبدالله له خګري کرزي ووښتل چې حکومت دی پریګ دی سو خپل کار تر سره کړی سلام وخت مو بخیر زه ز به لاس راتم او تاسو له ټلو نیوز او مرنا ته دوی خبر خبرونه لیدونکياس بده خبرونه کې ما سره ملمانه دي د مشرانو جړګې په خانه غړی داوود اساس خپلواک جورنالیس غفور جاوید او د سیاسي او حقوقي چارو کارپور قاضی محمد حسن حقیار هم د ولایت شورا رئیس محمد کریم عتل به هم څه به ورسته موږ سره باس کې ګډون وکړي تاسو سره راسم خبر ته بخیر اغنه اوول راځو اساسه تاسو ته تا هغه زمونې چې د ملي ول حکومت مشرتابه په لومړی یو کې اپ ټاکنځو کمپاینونه چې خلکو سره وکړي تر کومه ځا فرې د شپاڅ موده څه کم شپاګو میاشتې کې دوی تواري دل چې اګه عملي خدمات په دې اړ باندې ترسره کړیا هم خلک بیا اميدوار ووسيږي چې سیاسي اراده د ماګژمنو ترسره کړي د فارشتون دی او دوی بوټ وانيږي ترسره د خلکو اساسي ټول مشکلات حل کړي بسم الله الرحمن الرحیم راسته خبره چې تقریبا انتخاباته ترنه پر د پتصکم یو کال وخت پر کېږي شپږ میاسه دی د ریاست جمهوری پر کېږي موږ هغه وادي دي په کمپاینونه کې کړی باراکسلو دیول موږ د افغانستان د 100 شوال لپاره کار واغ ته خرابیدو لپاره کار وسو دیول د افغانستان د شامنته پر مشکار کوغه باراکسو دیوېل موږ د سویدو د پارکار کو سولم بارکس روانه ده موشته د ټول شان ته وګورو د بارکس ته تاسو <تصفح> وګورئ شپږ میاست پرسپې د خپل رئیس جمهور غني د د خپل ملت سره واعده کړی وله چې شپږ میاست چې د خپل د ملت کو کړی و چې شپږ میاست چې د تې ټرپورټ کوم کم رپورت د چی شي رپورت حکومت <متزد> زه تخت دراوسه دیت حکومت نه وایم حکومت هغه ده حکومت متشکل چې کابینه ولر حکومت سيوالي ولر حکومت سي و کماندان ولر ته هیڅ چینل مژ څلور ته وزیران درو درې واليان درو نو په دې کې چې موږ اوس چې اموک سي وزیر دي پاونا لري وزیر دفاعونه لرياغت نو بیا مرسته حکومت وایي د تچده يم د مشکلاتو چيليونه ته اندل خو مجلس من یا خلک یا ملک لري خلکو سردا باور مندشتو ول لري چشته حکومت د تجمع د چده خلک مجلس من یا ملک د باندې خپل ډاکټر صاحب عبد الله هم کاني د سمور د قالګو سره چم ک مجلسونه کړي و اغه ته نو رسل ډاکټر صاحب خند د دیواله و رسيده و وخت د دې په لاس کې ده اصلا خبره چې زوړ ته ګورم په دې کې به د پخواني رئیس سب جمهور کرځه هم غوړل چې د ترما بنس د حکومت کې یو داسې داسې حکومت راول چې د تلکنن چې ټول د د کورن تیرې خلک د ته وایي چې یار تشریع جمهور ولې ګور هغه په ساته په هغه دوره کې ول هغه حالت په هغه نن پر هغه باندې مو شکر کاجو ګور یو عامل دلته پدې کې د خارجانند چې خرجانه خوشط له حواله ورځيست اس ما ست انتخاباته باندې خرجانه باندې اس ما ست حکومت 45555 تک خرجانه پیسې تک تاسو وګورئ یو کور چې دوا ورو نو وښو کې دایو پلاړ دایو مور زمانی هغه بیا په و کور کې نچلیک وی شغه شید چې خلک جدا کوي وی شغه هغه شید چې نور اغوت بوت مابند باید روابط کتکی تاسو دلې پر ویش باندې بیا خلک روابط سمي دا دا خلک ځانه یو کارونه سم شید خاني ولسمه شرکړی ہمیشہ د ټول افغانستان ولسون څه وخت چې د شتا حکومت ملي و حکومت ناتار وکړ یا 170 بریا او بریا لټو پمډغه کې د چلمډغه حکومت راو دريږي او دغه نور هم اغه بریا لټو پړاونو ته ورسوي په څرګرې کیږي مې وټا سم شید ار سوق په څرګرې کیږي دا نو یې چې د ټول په سات په ما کې 700 500 پيشه خپل 500 پټي خلکو ته جمعې ته سم چې ما تا وګورم انتخاباته چا په وخت کې دایرسولو تکلوب د چا په وخت کې اوس تکلوب کاران د چا په وخت کې پړسولو 500 500 پيشه ته څوک ورته ناسو چې د حکومت نه می کوي هغه جنکیری چې رااله په خط هغه د تاریخ رښته شوی و چې بل به په کاټ پیس غلوي په جیب ورچخي هغه چا وکول اخرج جمهور کرزی وکول مش ګوري <applause> دلته وګوره تاسو د پلوجه کې د ډاکټر صاحب عبد الله خبرته اشاره وکړه چې ورته وکړ چې صاحب جمهور مشپریش د حکمداریت دا په دې باندې مش په ییجو په دې باندې افغانستان خلک پیځي هیڅ څوک دا څنګه غواړي زه بیا هم د پړه پر پر جمهور کرزی نه چې د پړه بیرته پر دوی دوی چې هر څوک وایي چې خپل ځان ملت ثابت کی کده دې شو حکمدار وي نو خلک بلې صاحب جمهور په ډبرو وې کرزی چې تاسو <applause> په مش په دې لاس کاله چې تیړ کوله نن به د دې وو سپات کولای نو دا د کرزي د کرزي یو یو کارلو او بل دنیا دنیا ګوري سلويش کال کی ژاپانستان ګډوډي غواړي په افغانستان کې جنگ غواړي په افغانستان کې دغه څه ګډوډ حکومت غواړي مجه ولي وکوه دا د شمو کدي په لاس رسېږي بعد یو شو حکومت دلی جوړ کړی وای دلته د دې په مابین کې اختلافات ګوري و سوالید په ولایت کې والید د ټاکل تخ دې زلاته نه د پرلمن کارت نه د بلچا کارت وېټه کې تقسیم د موځ 5555 په اساس د تقسیم ولایتونو د معلوم دی اول ولایت دی اول ولایت د بل راجسترزي لایکي خو تل ته د لاس واخنه پکشي کې دي سيتي دی دی نه پليځډیم د کارت او دې کوله هم د دې توان ورته متالس په خیداري خبرونه ته په لمن ولایت کې اغل ته کله چې مليوالو کمت نه مرخلي ولسمشریته کانتر سره کې د 11 کاندندان چې ولسمشریته د کاندانو د خلکو لري ډیر ژمنه وعده وکړي څوک کم شپږ میاشتې د ملي واده حکومت تیریږي خلک سره امیدواری چې پیدا شي وي تر څو دوی ولاله د خپل سر په بای باندې را و کار ولاو دوی ویل چې په خپل ژوند پراتون کې دوی مثبت بدلون په خاطر باندې دوی هر څه په ځان من قبول کړ خلک واغه امید چې د نن شپږ میاشتې مخکې شتون درلود تر کومه ځخه خلک امیدونه اوس هم شتون دري یو د پښتو حکومت باندې باور ماندی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د مې زره نو ملمنو او د مرچ لیدونکو لیدونکو ته بل له شک چې په اوسنی د ملی وحدت په حکومت کې مشکلاتسته بده شک نشته او د افغانان ټول خلک په دې باور و چې راتلونکي حکومت او هغه څوک چې د حکومت پراس کې راځي هغه ته امیدونه و سترګي پلار و چې اكيداس چې تغییر بوي او تغییر به د افغانان د خلکو په ګټه وي خو متاسفه نه به دوا یو چې د ویخه تیر ډیر لسکلن حکومت او سونی حکومت دا سی سیستم او سستماتیک ډول اداره نه پرېشه چي د دوی په دی باندې توا نه دی لوی چې دا غي دارسه او یا لاغه چاڅه چاغه پاتو چې شیشت پداسوي او چا هغه دي ولس په غټه خلګ وای او بل خبر هم دا چې دلته د دل خلګ ترمایس او د دولت د دل چرواک ترمایس یو ډول بے باوري هم په با دې ورځ کې را پیدا سولې ودا چې د افغانستان د رېجیمور سره فسنگ کړه تک یو بل څوک چیرې سي اجرایه دی دلته د خلکو یو څه امیدونه قطس ولا خو بیا هم موږ یو شته خوش باور یو او په دې باندې ولسم هم وستر ډیر هدا باور سویدي چې وسنې رېجیمور د دې لپاره کار کوي ترڅو یو ستراتیژیک پروګرامونو جوړ کړي چې په هغه کې راتلون کې نزاب ښوی او په دې اساس په دولباني ولارسي څو خلکو خلکو څلیدلي په دغه شپه لو میښتو کې اخلاص کوم د شخصي اقدامات تر سره شی به و تاسو مکه شارو کلا چې دا ستې رحتنه نو راپاته ته کومه د اقلا یو یو حکومت ولی خو پاتې وای یو یو اداره خو پاتې وای وزیران او پغه کې والیان او نه موږ تاسو دسته یو حکومت شایید چې تر اوسه پر سرپرست والیان په یو د شویلایټونو کې تر اوسه اته وزیران موږ او تاسو رسې وزیران درنو ټول سرپرستان دي چې یو سرپرست دي بل سرپرست دغه په ځای باندې بالکل چې موږ دانه وای چې پغه حکومت کې وزیران او والیان نه و یعنی ټول ادارې به سرپرست وي خو په دلته علت دا و چې هرهڅوک چې په تاو ده او ځرانو پراس کې د والیانو پراس کې د غوي سره هم په دغوروز کې د غواک د خستلو په حالت کې و چې یعنی نورته نه پاتېجه د مسونو چې مسونیت نه درلوده چې زبدلته فاتېجه ما او یا به دغه چو واک او کودرچه دا اوس ما سره ستو پرالتون کی کومه ما سره بي دلته اله ته و چې دي خلګو په دي خپل وظیفه باندې او په خپل چوکی باور نه و چې دا د لاس ورکول او بل خبردا چې یو لوی تاوان چې اوسنی حکومت کی ملی وحدت حکومت په وخت کې راپیشو هغه دا چې دلته د وزیرانو او واليانو ټولو ترمنس <applause> دا چې دغه جوړو چې کداش پنځو ورځې بعد به وزیر نه یم زکه د زموج د اوسنۍ جمهور د تندلارې تيزه تکلار دا چې دغه سردا تشويش شو چې هم په وظیفه باندې نه یم او هم په دردی ترڅنګ قضایی وادلي اورګانو ته مارپ کېږم او بل خبر دا چې دوی سرپرستان کړل کله چې دوی سرپرستان وسولې بيواکه سولای غوې هم د دې د فار کوشش نه کوي کیا و میاش پاتېږي ک شپږ میاشتې زکه په دې باور نه و چې زبراتونکو کې پاتې سم د دوی تشويش د دې څخه و چې په پرداري بل څوک راځي نو زباید کارونه کمه یعنی په هغه ډاټا سره په ډاټا سره باندې کار نه کوي دوی د کڅنګ چې مسؤلیت ورته پرلښوېدې چې سرپرست یې کړی سمې دوی یو څاډه لپاره دوی ورځ لپاره دوی یو کال لپاره کړی هغه دوی ټاکل کې دوی خپل دند ما غړول مخته ولا په هیڅ واجب باندې ځکه هلمند ولایت ښه مش ډیر مثالونه لرو کله چې ادارې ته خلک ولسم مراجعه کوي او د دې قانوني کړوي غشتنه لري بیا د دې جواب ورته داوی چې مرسلات نه لري سرپرست او راتلونکی والی برازیب به بدکارون در تخلاسي خپل دلته د غبی باوري دلته راมายنس سوال او د خلکو تشويش هم په دې کې سو چې کله یو څو سرپرست پاتې په اداري کې صلاح نه لري نو کدا چې شراتلنکی به څه پیښیږي خلک تر دې را حدا پړې چې موش لیدل دی موشته د دولسه استادو پتو ګي مراجعه کړي ده د نوې حکومت څخه یو هیله چې په لومړي شپو کې په غوړ لومړي ورځ کې د لوډ لاغم دا و چې تغییر أما دا چې په شپږ میاشت کې تغییر نه راالي اوس حکومت د دې د فار اراده لري زه امید لرم چې ان شاء الله په دغراتونکو څو ورځ کې به ډیرو ولایتونو ته ویانولارسي او وزران به نور ماری پی چې هغه برای واخلی د اعتماد او هغه برا سي دلته به مسول کسان وي بیا به څوک پرسته تر دی پر دې بانی بیا وږ غیر چا یا راتلون کابینټ څوک راغلی دي رښتیا هم خلګو ته کار کوي کې نه کې کول ودان ان شاء الله بیر تاسو <تصفح> راګر زمای خریاتل جاوید سېپسوم را تاسو به ارمنیهسته د شپږ میاشتې مودت څومره د حکومت په اړه داسې هوا د په اړه د افغانستان او هغه شرایط فعلاً موږ تاسو په هغه کې ا جواند كو... کو غم... يو... تر کومز پورې دغه یعنی یو یو نوې زمونږ د یو وخت یي چې دوی کولای شوي اقلند خلکو اعتماد ترلاسه کړی د خلکو ابورمنده چې پښتو کومد باندې پلمره شپوره زو کشتون در لو دغه دو هم دوی وساتې شي هم دغه ابورمنده د کچل وړول د پوره نور هم دوی پر مخ وړل شي او بهر بحرانای... نه لا تر کومز پورې د دوی د په اړه د یو ښه د دزګند کې د لا شو چې لري وو ته د افغانستان خلکو اعتماد او ملاتړ دی خپل کی په معنی نو سلام پر وړاندې کول سره شپږ میاشتې چې یو ساعت هم ډیر زیات وي د داس یو هواد لپاره چې هلته څلويخ کال جګړه وي د داس یو هواد لپاره چې هلته فقر بیسوادي نامني د نشې تو کوخت قاچا کورستر بل لوړیږي د داس یو هواد لپاره چې هلته روزماره د هغه هواد لاس ګونه بی ګونه وګړي خپل <سؤال> ژوند قرباني ورکې دا یو ډیر زیات وخت دی یعنی زکه ولا ویله شمه چې دا یو نظام لپاره لمړنی درې میاشي اصل رز ترټولو مهمه دي ترڅو په دغې دریمې شو کې هغه یو خپل اقتصادي سیاسي بهراني همدارنګ مسله امنیتی د پالیسین کڼورېزنی د درستی کې او ملت ته وړاندې کې چې د اطلنټک پینزو کوله لپاره مونږ په پا دغې پالیسینو لمخ مختزو په اقتصادي برخه کې به د پالیسي وې دالاست راوړنی به مونږ هیله مونږ هدف دالاست راوړنی د امنیتی برخه کې مونږ هدف ته ده په سیاسي برخه کې ده خوب بدبختانه چې دوی هیڅ هم ونه شو کړل دوی جواز په دې همونو توانی دل ترسو د غوي شلي کومه ډوړې چې دوی خپل منزور کې د ځانګيري په واسطه باندي وی شلي دا په سماتوګه سره وګوي شي او په سماتوګه خپل برخار یو تريبيلې کې نو زه فکر کوم چې د دوی واله په دې ونطونه دل زه رښتیا هم به نه لاسلطدیر نو پر هغه زه رازم دي ته د دې څوی لاته و امریکاان جمع دول سم شرکرزي پوخانه ناکاره نظام جمع د دواډو ټیمونو ترمنځ هغه بې فکر خلق راټولیدل چې هغه په فکری لحاظ نه را و راټولشي و یازي را و یازي د خپل واګ د غزولو لپاره راټولشي دا په ټولو د دریو کې ډیر لوی لامل د دیو ولسم شرکرزي دغه سي په تیرو 13 او 14 کلنه دوره کې په دیو نه توانیدل چې د ټاکنو په برخه کې په بهرنۍ فشار راوړي چې د ټاکنو د شفافیت لپاره دوا اصل چې ډیر مهم یو د افغانانو سرشمیرن او بل د برخنې تذکیرو ویش حغه څېونه کړل بل ولسمه شرکرزي داسې ریفورم رامان سنکه چې هغه پدې توانېد لاوي چې ټاکني او په لړ هر چاته مونږون کوي د دې ترڅنګ هغه ډاکټر عبد الله چې په پوزېشن کې و هغه من هم د صحیت څونه کړل چې د یو پوزېشن د مشر په توګه باندې خپل دند تر سره کړی وسیږي ترڅو وکول شي چې هغه فشار وارد کړي ولسمه شرکرزي یا نظام دې ته وهڅوي ترڅو ریفورم را ولې اصلاحات را ول یو پراتون کې ټاکني راني شي د بحرانیانو فشار د دې لپاره او چې کلچ ولسم شرکرځي د بحرانیانو په وړاندې پخخاره باندې څنګه ورنیونه وکړه بحرانیان په دې پويشل چې په افغانستان کې کواک د یو کس په لاس کې ورشي طبی خبره د چسبون په وړاندې گوښ پیخوي نو دا واګ د بیلانس لپاره داسې لوبه مخته یوړل ترڅو یو غوړی په دغه بیلانس کې یو قدرت یا یو اړه بهرنان غوښتنو طلبای کوي چې ابل <متاد> ارخي پډیر اسانه سره <ووه> وي او دغه <متاد> له ایزوف هم د شپه حکومت هم, هم دا دی چې څنګه کولای شي چې بهرنان به پراتلون کې د خپل اثر رسوخ لپاره دغه یو نظام رامنځته کړي او غوړي د شپه حکومت ز مثال لکه د پون کانفرنس سره ورکو ام لکه په پون کانفرنس کې چې هر چا د فکر کو چې ماته پلان کې چوکي یو امتیاز راکړل شي وي و زه هم تاسو وګورم چې هغه سیاسي اراده هغه اراده چې د ملي ګټو لپاره وی هغه اراده چې د ملت د خرافې لپاره وی هغه د دوه ټیمونو کې نشته کوم شانو کې د دوی اړوند ټیمونو کې نشته او بدبختانه به پدوی چې دا اراده نشته چې دوی ته و چې هغه و غړی هغه 15 درشملون و غړی مونږ ته مهمه دی واغه 3 ملونه بیا په ځنګړی توګه مهمه دی چې مونږ ته د باور راي راکړي ده دوی ته هغه حلقي مهمه دی چې کوم مثلا ټوپک سالاراندی کوم مثلا د ویل پارې منډې را منډې کړي دي یا نو دا غدد دی لامل شوي چې د دواره په دینې توني دی, دی چې مختلار شي واستاسې وګوري حکومت وشل شوې ده مثلا 500 500 فیصد والیان بیا ټاکل شي وې بی. وزیران بیا ټاکل شي وې او دوی وڅوای چې مون متخصص سکابینا متخصص غلیک نشي پهقدرونو پسی ګرځي <تصفح> <تصفح> یعنی دا هغه څه دي چې د ملت د غلوونی لپاره دی وڅي وبل بهانه چی البته دا وځو په شکل لوي چې مون د دې لپاره پدې کې ځند راولوي چې د سول خبري روانه دي شاید ک Taliban سره مونږه توافق ته ورسیګون او لا هغه ورسه به مونږه یو کارند کابینر من خو په ټوله کې زویله شم چې د هغې سیاسي ارادین نشټون چې په دوارد ټیمونو کې دي او د دې ترڅنګ د دوارد ټیمونو په ګروپونو کې ملی ګټو ته د نجمنتیه دا د دیل عمل شوې دي چې دوی په دین نتوانيږي چې دغه نظام یا د افغانستان غغووري ایوازي ویوازي څنګه خپل باندونه او څنګه د هغوی کورودان غوښتنې ته باید ځواب ورکړي سلامونه بر تاسو سره د استفتاصونو باورمني هیڅ دیشت حکومت والی ونټ وندو داخله په دغه څکم شپاګو میاشت کې د یو اګژمنه چې دوی د خلکو سره تر <applause> سره کړي وي دوی یېمن کړي وي د دوی د توګه د عمل جما او راغوندي اشاره شو ده چې همشغه موږ او تاسو د ملي حکومت مشرتابه وي چې د سیاسي گرادای د پارلری خلکو سره اجمني کړي او هم بیا په خپل ژوندونه باندې هم دوی ټینګار کوي چې دوی به د کار وکړي اما کله شپږ میاشتې د حکومت د لپاره غټه موده د نیم کال دی او نیم کال اقص په باندې تر شت روس کابینټ تکمیل شوې نه د والیانو مو ته سرپرستان دي نور په اداراتو کې ستونزې مشکلات اصلاحات په اړه باندې تر څو پر د حکومت نه اثر سر کړی بسم الله الرحمن الرحیم د موجوده حکومت د پټر اٹک د ناکامي او وجوهات ته دوستنه په تفصیل ته اشاره وکړه د غونډه خبره واقع دی په افغانستان کې ن د افغان ثبت سا سا مدارن نثرات ان انبه سا دغه ثبت مدارن چول په ثانه کې دي ن دوه فرد افغانستان د جوړو دوه اراده شته ن دوه تر د هو او تصفیه مشته او ن د افغانستان په قضیه کې د داخیمو بهرانیانو سره د تاسو مونږ تاسو خبرو ته د کرزه نظام د نړي په کچه باندې مفترد نه ده د نړي په کچه مستبد نظام د نړي په کچه ناکارا او ناکم نظام وو او موجوده نظام تر هغه نظام ډیر ناکام ډیر مسوبه ډیر مفتهده په دې نظام کې فصاد زکه دی چې دندې خبرات نوران داسې تاثر موجود چې ګویا ډټر شغونی ډیر قاتی شفافیت پرې ګنده درېزوري په خښند برخرد کوي د ممکن په نظام کې د مفسدینو سره د غاصبینو سره د ذروغ سره ټوپک سمرد سره محاسبه وشي مکافات او مجازات دي شو شي د خبر په اړه خبر پړي د خبر په اړه چې حتی زمي ديږي چې د یو مېشت انتخاباتو ته یا یو مېشت د ټپاتو چې د جمهوریت نتايج غند شي ممورینو به یو څه مزو کوي چې زر درکته دغه یو مېشت د دې مېشت نورو سره د رالي بنديږي خو هغه ممورین نن د اغه شپه کومه چې په خاندن ډیر تشجیشو دی زه که به پوښوم چې د هر څه اشباه او د هر څه هوا او د هر څه حقیقت کې یو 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 تصور د حقیقت نشته د مس مفاوچو د مس جوازات شو د کردېدې نظام زموږ ډیره غثبي کې د کردېدې نظام نه ټوپک سر ډیره شو د کردېدې نظام نه د اوس په هر برخه کې فنس ډیر شو د څوګري د نه پرون مادي بهنګ د امنه کمندن خبري ووري دي غبرې سره هر څه یو یو چمنه سوکې قوی mücrimin بونې ونګ مونته د ډیټا شروودي په امر مونې ونګ خو د شروودي نخښته شخص سره د ټلیفون کې چې دا کاثان زړه در خوش کغه د پړي فرحت راوې چې دا کاثان ټوپک سنران دي دوی شخصي بنشینري دوی چور کې به دوی اختتاف کوي دوی انسان نه نويس دي دوی د ننګرهغه کوته دوی چې برترستانه شوي دي او مونږ د بخاري ونګ چې مونږ د شروودي په امر دوی گرفتار کړو وروسته راځي د شروودي نخښته شف ټلیفون کې چې دا د فنګني تنظیم مربوط مجیدین دي نو ده <متحدث> خوشی چې تفکر ګټ په دې په دې غته نظام کې چې د دې په نه په دیموکراتیک بډنه پیدا شوی یو اجراییه قوې د د اجراییه قوې د مقننه قوې د قضایي قوې شتون دا ودې کوي چې په اردو پکې وي 36500 اردو او 259 پکې وي دنګ کښه په ش په حدود کې د نړۍ د 1000 مثلا په زیاده په دې کې پکې په دلاله نظام کې د شخصي ت تنظیمونو یا د تنظیمونو وسنګ باندې یو څه ترټیټ شېده نظام خو په ولسوانو کې निजामونه کې د دې لپاره چې هغه سیاسي به برځو کړی د دې پرخنو کې هغه د निजामي برخه به مري او د تشکیلاتومره هغه د ټپکو ټنګونو تیاری وري د په حقوقي قیقات کې د مولدي حکومتونه باندې بنځل نو په دغه نظام کې په دغه نظام کې چې امدا اوس په کې د دهو په جوړونه کې ا ما قصتجده حکومت شریکان دي ا ما که څنګه چې د حکومت په 20 فیصد د وداران زنګني هغه د په شخصي بنشي ساتي ټنګونو ساتي ټپونو د ساتي په دغه څه ریته کې د افغانستان د ژغورنې د پرمختګ د حسین د کومې چانس د دی د کوم شي یو موضوع دا څه په افغانستان کې په پاموته باندې baseY کیږي موږ تاسو <تصحاب> <tip> چورو حکومت مشروع نه ښکله چې د موزه ته اشاره کړي دوی په افغانستان کې فساد شتون لري فاسدين شته دي اما څوک د فاسیدین دجرأت څوک نشته کولایي د فاسیدین نمونه واخلي د ملي و حکومت اجرایی رئیس وایي چې دوی خلکو ته لا سم خدمت نه دی کړای دوی پدې کې پړدي اما ولې د خدمت نه دی کړای دوی چې نه لاسونه لري دغه لاسونه څوک دی خو د افغانستان روسونه باید پوښی چې څوک د افغانستان پرمختګ مخه نيسي څوک د فساد دلمنځ وړو مخه نيسي ولې د جرأت په افغانستان کې افغانستان مشروعنه کنه کی پیدا کیږي د جرأت په وخیاو د باور سمولونه په جوړښت او د اړخاور پرځت باندې کاري ګورې دغه اشخاص چې اشاره ورته کوي چې د ونسد پرمختګ معنی دی یمفتدین دی یا غدارانه هرې پېژنې د دټر شوهدی د محترماته ډېر خپې ژوندې کړې د محترماته ډېر خپې ژوند او به مې تر مخې پې ژوندې امدا که څنګه په امدو په د نظام کې دي اما که څنګه چې د ونسانه دغه بحران سره مخه اما که څنګه چې د ونسانه ته انتخاباتي غوټه چته شپږو انتخاباته مخ انتخاباتي ارغبه کړې هیواد کې هیواد بحران سره مخه اخترونه ور کړو په ادسه وهامت چې په ونسانه کې د شپږ شپې مې شړندې تقریبا ژوند د سکوت او د رکود سقود هغه تر مخشه و د موند پیژنو دوه پیژني د کابه خردا شخه ته سوي ګوري چا چور کړي دي ش شارکونه د چا دي مرنجته ته په چا چور کړه د افغانستان په هر بی مایت کې د نګرار مې ز پیژنم چې د نګرار په کابه برخه کې د چا شرګور دي د همدغه د همدغه کسان د دې چې بده نظام کړي او بددي سره سره زین محمد بادو نمونه واخیسته ته مډورن تاسو د ژوندون ته ژوندونه په نومره د چې بده جوړ سره د غړ د مونده قطر کړه د اوس د بشر حقوقو د د سر نړیوال سازمان داتو کس نمونه و 190 د اوس غوند د دینزاب شارګون نه دي شپه اته وړ په د نظام کې مطرح فري دي د دینزاب شارګون دي د دې منه ده چې حکومت پیژنې نړیواله مر فکر دي او په اغدف کساند چې د اوس د دینزاب بشارګون باندې د امریکا په مرسته ناټو په مرسته باندې او د دغه مفهم په مرسته حاکمان دي من کوم انشاء الله برتا سره جزما اساس کو سره مشخصا خاصو په ځینو مخاطبانو باس پګری فساد پر وړاندې مبارزه په دغه شپه میاشتو چې د فساد پر وړاندې مبارزه د پر کوم د عملی اقدامات تر سره شوې د خپل اجرایی رئیس وایي چې د خلکو د اندیکنو او سوندو په اړه خبر دی او هڅه کوي د غوې چې رسولي صباط وړ نظام دروسته په چیر دوی دلته کار وکړي او لمرتبونو ته دوی توجه وکړي او د فساد پر وړاندې مبارزه وکړي کله چې فساد پر وړاندې مبارزه شروع کېږي مشخص شوه چې د کابل بانک موضوع وته نشوه نتایجی څه شول څومره پیسې به تراوګر زیدي کوري تاسو د فساد پر ضد نه د پر د فساد لپاره زمينه مسايده ځدې حکومت مجبورینو تامه خوولځه فساد نومونه شخص مشخصتي وروازې د جلال عباد والد حکومت د څو نه اختلاف موضوع <متحدث> ایدک خپل ډاکټر سب شپغنی ول پد څو دوا کرا د 2250 میلیون ډالر په وزارت پاک خپل د کابل بانک مسله په میلیون ډالر ول دات پیدا میک څه سوال دي زمينه ورته مسایه ده کله زمينه ورته چې دخل کو ته پنګل چې 250 میلیون ډالر د وزارت تی پات با کرا د کی خلاصي خالو کته دې جرأت ورکې 250 ملیون ولا ډالر هم د سیمه کې مکې دی لکه زه په نسې برطرفه کې دی نزدو 10 ملیون چې خلاکون 55 ملیون خلاکون د خوښې شینې ګوره زه مینه غلطه مسایده د حکومت مسایده کړه تاسو کوګني هر والی هر والی په وړاندې کې په حق د نزدو خلاو شروع کړی چې بلنه جوړې شي خوله ګوره یو ملګر والی هم نه هیږي نو والیان نکړي ځکه ځده خپل منته کې د تزموالې په ولایت کې شروعد په ولایت کې ده هر څو څه سپورې په والې زبه مارک پلوکونو ډالر څه بوت په ورکم چې په پښتته د تدانه نه پوري ګورې یو ملک چې کازین کوزات ونه لري یو ملک چې لوی سرونوال ونه لري یو ملک چې وزیر دی پا ونه لري یو ملک چې چې په دا شان وجود ونه لري نو هغه ملک څنګه به خلک غلانه شي دا غلنی ولې په چا نه سي لوی سرونوال ته لري کازین کوزات شته نه نو ته چا دې مخه په چا مخه مکه زغه په لا تور پر لوی سرونوال دی په لا تور په ستل مکه ګور مشکل ده ده ا سو دنیا پلانونه جوړې دي چې شته پر درازمدت پلانونه جوړې ده د پاداستان د پر جوړستوي پلانولو دا دینځي د ډاکټر صاحب اشرف غنی یو د دې نه کې چې سبا کې موږ دې ته خوشحبور دا یو پلانولو ګوره په دې وخت کې ګوره زه ما او ست حکومت نیم سوز ما او ست انتخاباته پد نام سوز ما او ست عمل <سؤال> کړه د اسرائیل اس ما او ست په ملک د سوری نارید چې د علی طالبان علی بلډا بلورز د ډاکټر صاحب اشرف غنی و یان ولاړیږي و ان سوله ست نه شې موږ نه چا سره خبرې کړې نه خبرهسته دې ګوره یو څارنوال <سؤال> پي یو لوسوالي کې بدليږي او لوس څارنوال نه پیدا کیږي یو کمانډان د ټولي بدليږي وزیر دفاع نه پیدا کیږي یو لوسوال د لوسوالي بدليږي والي نه بدليږي سبا د ولایت مدماوین د والي بدليږي والي نه بدليږي کوړی تله خبر دا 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 یو جور سوي د ځین سوي پلان ول د افغانستان په سر سيد ويزانچوي پلان کوو هم هم د مشرانو موږ او تاس د افغانستان خلکو د رائے ور کړیاو دوی غوښتل چې خپل ژوند کې مثبت بدلون و ویني خو نړيوال نه بده توقع موږ او تاس جلا نه کوو چې افغانستان را جوړ کړي خپل موږ او تاس دنده چې خپل کور جوړ کوو ولی خپل د خپل نه خو ته موږ او تاس دوم راجمن نه پاتشي وي ترسو د دې په ځای چې مې شای تخریب او د خپل جيب د کول فکر وکړو اخلان ملي کار تام پمو ګوره د افغانستان خلکو دا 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 وړي وکړاله انتخاباته خو بیا موږ بده نو څو د اول رئیس نری وله چې خلک هغه په اندازې چې د افغانستان د 100 میلیون خلک دی په اندازې خلکو مو انتخاباته ندره کړې هغه څو خلک ترالو د هغه راي څه وله خلکو راي وریکس وله موږ بده ته نادې کولې چې راي ولاله راي او چا خصې وړاله بل چته د دې د ډیزاین شوی کولې تن د افغانستان خلک پر انتخاباته باورست د افغانستان خلک دی په ټولو حق شانه چې موږ په باور پدلو د په اړه باور کړی تا جوړ څه به کارونه دی ولې ګور ما وستا افغانستان خلک د ډاکټر صاحب اشرف غنی ورته ستا راي خو ستا پر راي خو زنم راغله خدای ډاکټر صاحب عبد الله سره مينیمه کوي ډاکټر صاحب عبد الله خلک راي ورکل دوا د د د سم پزور دا کار واسي دا ټول کار داسولس د خلکو د راي ته کده دی د خلکو پر راي راغلی وای نن به د خلکو ته جواب دی وای دی خلکو ته نن کم جواب وای تاسو و ګور زه درته دا ټول هغه د سیاستول دنیا راته جوړ کړی وله زده توام چې دا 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 کار دي نشي جوړول <سؤال> و اوس ډاکټر صاحب عبد الله هم شپه دی باندې پوي خلک را ناراضه دي ډاکټر صاحب شپه نیم پدين باندې شپه پوي ناراض ولي کی دا عمل د دې تر واسط ولول دا د معلومات دي پدې شي چې خپل <سؤال> ملت راوځي چې مانا جان کلی پریژدي نمیابل پریژدي نمیابل <سؤال> پریژدي <سؤال> ما <سؤال> کارته څوک نه پریژدي ما دا د دنیا داتو کوټو کارت لري موش موشه ځکه خلخونه به خلکو خپل واکسل عمل شووله وای او دی په تخله نه دی په هر کې نه دی خلکو ته خپل آل نه دی وای زه وایم ګور ګور کوم ګور د افغانستانه وای 500 500 تر رسیدلې دي 500 500 کدا حکومت یو میاسوم نو د ما وکه د وایډ خلاصي شي د افغانستان دنیا کوم کنه زموږ ډولونه دنیا ته ګور مليت مليت خلکو ته ټول امر رئیس صاحب جمهور رئیس صاحب اجرایه 54 وشوځي بی وادیس صلی الله علیه و آله و سلم بیا وادیس صلی الله بیا سی بیا وادیس شپاس د ټول وادیس د ملت تر کړی هغه ټول تخاول لا ووسې ته د اعتبار د ملت په مابین کې نور نشته د ملت په دی باندې باور ته دنیا په مابین کې تاسو ولیدل د لندن په کمپلانس کله وزیر تر په پنځه سروې فراز کې موشت تاسو کابینټ جوړو څلور بشځې به پکشي کې نور بنار نهای پکشي کې هغه په مسل کې هغه څه وسله دی زپیکل کوم دی د دنیا نم نشرمې دا دنیا ته دي څنګه ګرځي دي بیا به بلکن برا څه څنګه ګرځي کورودان سلامات سي اساسه ياتل سي د لمن دولت امنیت وضعیت پړبان د لمن خلکو یو ځنې وخت نه د ملي حکومت <متحدث> مشرتابت مشرتابت څخه دا غواړي د دوی د په د یو اصول بستر رامزته کړی دوی بعد د دوی کورن نور روان نشي دوی خپل بچانو په اره ورځ دوی په غمو په معتمن باندې دوی کینن یقلنداس یو بستر وی چې دوی وت ونی غيوا ګلورورې چې پیدا کوي هغه د خپل اولادونو سره په آرام پزا کې وخوري تر کومه ځپره دوی دغه امید او استلا شوي دی وګل عملیاتم تصفیه عملیاتم تر سره شو کلک ملي وال حکومت را منس شوي بالکل شغل سعادت صاحب په هلمن ولایت کې د دې حکومت د شروع څخه د دوم زلد چلت عملیات تر سره کیږي اما رښتیا هم ستونز بهاده زیات ستونز دي مشکلات هغه ومیدونه چې د خلکو په دې شک نشته ندی پرې سوي مش دولسه خدان نس پټوالې چې رښتیا هغه څه چې دوی ویل دي هغه درته پر ځای کړی دي خو دغه وس د هلمن ولایت امنیتی وضعیت نسبت تو مشت مخکته یو څه ش سوي دي عملیات تر ډیره حدا پره دولسه په خواش سوي دي خو ته به دا جنگ دی جنگ هیت وخت د خلکو پخواشه نه دی چاغه د خلکو پخواشه تر سره کیږي د خلکو تزيان زیاته وشته دی په هلمند ولایت کې په ډیرو سیمو کې ایوازي په هلمند کې دا نه دی چې د طالب او د دولت ترميز جګړه ده او یا هم دا نه ویټاله دایښ پیرا سوې چې د دوی او د دولت ترميز بخلیپاتي بلکې په هلمند کې الته یو مافیاوي کړی ده د دې خپلم خود په خود ترميز د شخصي ګټو په خاطر جګړه روانه ده دا مافیاوي کړی سپورټ څوک یې مرکز ختمه زپلو دوی ته ویل چې هلمند یو استراتیجیک ولایت دی چې د تو ولایتو سره سرحد لري چې هغه سرحد یعنی په ډیر پراخه کاڅه باندې د مخالفینو پر موږ خلاصر حد دی چې د نیمروز پره کندهار زابل او روزګان څخه د ټوله لارې پر خلاص دی او بلدا چې په 160 کیلومتري کې د پاکستان سره سرحد لرو جګړه یې واځ په هلمند کې دانه ده چې خلک د دولت څخه متنه پر سویدل بلکې دلته د مواد مخدر جګړه هم په هلمند کې روانه ده او بل د مزکو د مافیا او د غاصبینو ترمنز هم جګړه روانه ده بل هغه څوک چې غواړي چې ځان واخت ورسي او په هلمند کې هغه څوک چې د ښاښې د په ښاښه تر سره سي هغه هم د زمينه دیت برابر کړي چې بیت خلک د دولت څخه د تنفير کې او ځان تل د کوي شوي کمزورې شوي دی یاد دغه د په بیا هم خا زمينه دیت برابر شوې ک بسر ورته مساې شو چې بیا هم د خپل شمول او لپاره کار تر سرهږي هغه دله چې هغه د دولت مخالفه ډلاله هغه کوي شوي دی او هغه چوک چې په تیرنی زامکی وو او هغه ټوپک سالار وو او یا غوښتل چې د خپل واک او زور سره کار واخلي تر ډیر هده پري د غوي سخه دغه واکونه خپل سوي دي چې هغه دغه ولس لخوا سخه دي ولس خپل هغه قوشته نه چې دوی درلودل ځاغه پورته کړی دی ولس راوتلې دی خو حکومت تر ډېره हद پر خپل وادو کې پاتره غلې دی او د دې تر ډېره हद پر نه دی تر سره کړی خلک دوه امید کچام راځي پله اندازه م په ډېر اندازه نه زکه چې سیدي درسته چې شپږ میاشتې رسیوی دی ډېر څه د ولس په خوش نه دی تر سره سوي خو امید ستاد ولس دا امید ست زکه ولس ولس په تمر راوت راوتلې دی تی راي ور کړې و تغییر براسي د وخت په تیري دوسر خو موږ دا وای چې دغه سرپرستان چې يا وزيران پات سوی دي يا واليان د به سرپرست نه وي پریشي او دوی ته یو ټاکلي وخت چي شي واي تر څو چو هغه څوک چې دی ولست شه ثابت سوی واي او کاري کړي واي هغه به د یووالي په صفت په یو ولایت کې پریشي او هغه څوک چې نه وای توانی دي هغه به هم اجازهت سوی واي هم با دو قضايي ور قانون ته مارپی سوی دي مارپی سوی واي اوس دغه حالات کغوورو د یوهی خو هغه څوک خپل دغه مسولیت نه احساسوي چالت د مسول په صفت نه ناستي او لبلې خو مرکزی حکومت د ولایت سره الته مرسته کوي چې یا هغه دغه ولست جوابګوی سي او یا د ولس غښتنی تر سره کوي تر زده جریدي اما امیدسته امیدسته چې ان شاء الله په تو سره ورولای عجابت سه بیا موضوع ته اشاره وکړه چې همدغه موضوع چې اوس د ملي حکومت کمېژنې چې کړي وي غای تر سره نه کړي او په کې څو پاتره غړي دوی خپلم دغه موضوع مني مخکې اساس لا ویل چې دوی تر واسه دغه لړ خبره ده دا موضوع کچې ته موږ تاسو مشران دې تشارکه 23 تر واسه ولر دانو ته فرد اولی په افغانستان کې تاغه څو کې د افغانستان په تو باندې باور کوي ته رائے در کړی ته تر واسه چیلوله واخو مخکې والی به دا د ولوادې خلکو سره کولې همدغه شرایط او همدغه بستر او په دغه بستر کې تاسو ان کڼید کړئ خبر چه... دا دا چې زمونږ سياسيون واقعیتونو ته د هواد واقعیتونو په کټو سره دولت سره یې جمله ونه کړلې کوم واقعیتونه چې په هواد کې او د حقیقت په کټو باندې یې ونه کړلې یو مسله زالس سعیده تیدوم چې مونږ بعضي لوی مسایل چې دی هغه د دوی په وس نه وی مثلا د سولې مسله کوم و یا نور مسایل خو علي بعضي واړه مسایل د یو سوال یا والی ټاکل د خو دوی په وس خبره ده دا هغه څه دي دا هغه بهانه ده چې دوی په یو شکل نه یو شکل غواړي د هغه مسولیت نخپل غاړه او باسی او ولست داسي دا وخی چې دلته نور بحراني لاسونه ام دغه خو ولسته په داګه کوي چې دا د چا د وس خبره ده چې موږ د وس خبره نه ده آی امریکا یې مداخله کوي پاکستاني کوي ایراني کوي روسي کوي چینی کوي حمد کرزیه مداخله کوي څوک مداخله کوي یا مجاهدین مداخله کوي څوک مداخله کوي چې اساس د وس خبره نه ده اساس دا ده چې دلته ترڅو چې مونږه فکری شکلباندي د خپل د هواد یا د ملت نږدې ګندلېډرانو ونلرو چې خپل د حغوي اثر او رسوخ په ملت باندې د یو فکر او یو ډیالوژي په اساس باندي نیوي هیڅ کلم دغه سي جوړشيوي لېډران چې هغه مثلا د خپل شخصي ګټو تنظيمي ګټو لپاره په خلق واکمنوي حغه هیڅ کلنې شیکولې هغه څه چې بللټ غوړې دوی ورته تر سره کې د تاسو وخت ضرورت دی یعنی دا ورولې دا موږ تاسو کولای چې د ډیولاپمنت لپاره کانیدان چی بو د افغانستان خلکو د خو د باد د باد با تر تر من دو انتخاباته تر سره کړل لږه وکلې د افغانستان د ګټو خاطر باندې دا څه راي وټکړل نور بل کوم لا راي دي سره شتون دي لپاره خل ار د چې د ولست تفکر کې باید یو بدلون راشي اوس تاسو ګورې شپګمې چې ولس ب وزیره بوالده خو یو ځکه یو مدني ټولنه غا پورته نه کې د دوی په وړاندې چې ولې تاسو کوي مونږ تاسو ترا یې درکړي تاسو خو زمونږه خدای نه یا تاسو خو زمونږه ژوند مسول نه وي واستي وګورې د شپه ګومې شتي ریګي نه په قندار نه هلمن نه ننګرار نه مزر په یو ځای کې ول څه پاتونونه کې د دوی په وړاندې دا نه چې وڅ ول څه اصلي تلاش کې د دوی په وړاندې دی پاتونونه مو ول څه تاسو تلاشوي مخکې شروع شو د دې چې مبارزه مبارزه سعید ول څه تر نه دي یو استونز په ملت یې هم شته چې کولېستر به نن په ولس راځي چې یو مدني غخوبې وچت کړي مبارزه کې کڅوګستړي احساسي هغه بیا مرده هر وخت په مبارزه کې سړی احساس واغ نور ختم دی هغه مرده هغه ژوند دی ولې خمر دی ځکه احساس okay. نلري وسګوري موږ د دغه ځانه په دغه ولس باندې غکو اوس د نن غره هر ولیا بل اورځوي چې ترخه په طلاک یو لکو یو سل نه هڅل وخملون افغانۍ جدید فساد کې اوځي مخمن شمنې ولې زاړه دي زموږ مخمن شمنې ولې میرباني وکي استفا ورکړه دا یو مدني حرکت دی پولیس ومتاول لالدینه میرباني وکي استفا ورکړه پولیس باندې غاغو کوي د دې مخزنه شمنې ولې تاسیس معموله راوټړي خو دوی وایي دا حل لار نه ده کې استفا وکړم بلکاس حل لار نه ده دا حل لار دا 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 حل لار دا مونږ باید اخلاقی جرأت پیدا کوو په نور نړۍ کې یو کس كاس دوه کس په شوجل کې دفاع وزیر داخله وزیر کلچ اخلاقی جرأت پیدا شلو دا والی چينن استفا ورکړه خلق په د باور کوي او څنګه باور کوي چې ولاد دا کس چي دي دا هغه څوک دي چې د دې ملت غمخور دي دا د پملاتر چې سبا سل کس ملاريون وکه د هتل خپل بندي و څه ما درته سووي لي ولس کهو د س تنځشته دي چې ولس د بیسوادۍ يا د هغه فکر لا عمله چيني لري د دوی په دو وړاندي يا هغه خپل حق نشي غوښتل او په چارواکو کې به دا ولس هميشه د اکړه راوته په سخت شرایط کې راي ورکړ شي شرایط توفيذ تلل سره د خپل سر په پای باندې دوی باید ورسیدې څخه دي واځي مسؤلیت دنه دي چې مونږ چیرته د یو ديموکراټیک ټولنې نه خبره کوو مسؤلیت دنه دي چې زراي ورکړ او مشکل دا دی چې ټولنه موږ تاسو خبر نه کړو موږ ټولنه خبر نه کړو خپل حق ورکه د دیمو دیموکراسي ترټول مهمه اصل چي دي ټاکن دي انتخاباتي ما راي ور کړله زه داوس زار ورځ لاګيم پر اسنوي کې ارزه کې لاګيم زويمه چيز ما راي دي څکړا ډاکټر اشرف غني يا ډاکټر عبد الله تافي څوک ګوره به به تعقیب شي به پختنه ترې وشي پتی رو دي لر سکلو کې او سوالس یعنی یو زمون ترټول لوې سن ځکه مون په نظام باندې ټوله پړا چو مون هم ور سره ملاتړ ولاس ور سره ملامت دی رسنی ملامت دی د انور مدني ټولنې ملامت دی ولی په دې باندې فشار نه راوړي کوم فشار تاسو ګورئ چې هغه فشار نه چې مدني ټولنې سره پرواولې دي کومه دې لا تر څه دې چې فشار ګور د ووت چې موږ تاسو کوم بس په دې باندې کوو چې دغه ناکاره نه نه د ووت چې موږ بس کوو داس ماغک دی وازه زماغک دی او شه ډیر خلک دا نه و کی وکي چې ولا غفور جاوید په کومه چوکي غوړی یا دا وتاس یو قاضیاسره حقیر کوم چوکي غواړي او د دې لپاره پر نظام نیو کې کوي خو کچیر د ما د غغ ملاتړ صبا سلک سو پقندار کې و کې سلک سو پننګرار کې و کې باورته وګ دا بدلون راځي دا بدلون راځي اوس دار... خدا داس احساس ورکړل شوې ده ام د نظام لخوانه او دغه بده ام مخ شو دا د ولسمشر کرزي بدبختانه دغه کې خو چا به چبني و کې کې کوله حق ته بي یعنی په دغه کې کې مدنیت دیموکرəsi یا سیاسيون یا مثلا کو یو څوک د حق حق پورته کوي دا هر څه د ملت په وړاندې یا مثلا دغه فکر ورکل شو چې ولادت ځان غوښتنه لپاره کوي <متحدث> او اساس نه دی یو بعد بخته تر دیګل اس کوم هم دغه یا فرهنګ دغه مثلا راز کې په ورسنه کې ملما و امراډي و نو یو نړیواله راډیو پاګه کې ما خبرې کول چې بيدمون خا... هم احساس د مسولیت یو کس ماته ټلیفون کوي ته په لاند کروزر کې ګرځم یوه را د وسستا mm. قزاوت ته د قندار نه په ما د قزاوت کې ترشه ګرځم په خپل خو ګرځم کو په لاند کروزر کې yeah. نو احساس oh. okay. uh, دي چې موږ ملت یو خد تفکر یو فکر ورکو ترڅو هغه د خپل حق وخت نه جواد صاحب السلامت خوایست سبز کده تراو ګرځو چې شته حکومت څه دل کوله شمه دغه د خلکو امید چوسمشتون لري د خلکو اعتماد د باوا چې پښتانه حکومت باندې شتون لري چې دوی ډی بوت ونیږي اصلاحات ور اول سيډه سونو مشکلات ډیر زیات او اما دیو زاینه بعدي یو نقطه باید شروع وشي مخکې اته څو ویل چې اوسم ولستون بیا هم اعتماد او باور لري چې اصلاحات لپاره کار کوي اما دی کوم نقطه چې باید په دې باندې شروع وشي او دغه د ملی والی حکومت جوړک تر کومه ځوره دغه اصلاحات او دغه د سونو د راتګ خند ګرځیدلی ما مخکې هم د ټکی تشریح کړل چې په افغانستان کې د ونسان د دی جوړدو اراده دا په نړیواله کچه باندې نشته په ونسان کې افتماری قوتونه قصدن په ونسان کې امني غوړي فसाद غوړي بیکاري غوړي انارشي غوړي او د د خپل اهدافو د بخښر باندې تاسو فکر کوئ چې امریکای نه غوښتي وایي کچیر نټوښته په ونسان کې دی واقعیا یو مرکزي یو قبیله یو هر ارخید د افغانانو د خښه نظام رنګونه به به چاختارونه ورکړي به به د افغانانو د زمینی ریو باندې کومې وکړي به غي باندې په دغه مو بشو به دغه رقم د انتخاباتو نتیجه تبې د امریکا کاني نغور نه وله نغورز مو ست مسولیت صد د افغان حکومت مسولیت صد د مې او تاسو مشرانو مسولیت ته دی روانه حکومت خو اوس د رایات غون بوت په حکومت باندې وی وکه مت اناس ان د منو که هم څنګه د حکومرایانو د حکومروانانو طبيبي د منو حکومروانند چې دي مبا د مرغه د یو تاریخ حقیقت د بدم پډاګ بندي ويو چې د 22 سره اراده نشته د ډاکټر سبشرفغني چې ود د هرم پر راس کده د سپینوو دی افغانانو د فريبرک افغانانو تر دوکه وکړه د کلم د دخبن... غدار کړه اوس هم درکړه مخکي نه د خپل هویت پټ ساتنه د دخبن... افغانانو <applause> د دا اثر رکړه چې ګو د یو قاتیش شخص د د جدي شخص د پریکنده شخص د راز نشمونی شاتهګ نشمونی او دغه د وطن ما ته بیرې بدو سهنګ توری ته وي همغه وروګته جماغه شخص چې داوي به کونکي د پریکنده شخص مو تقاتیت او دا میکړي دو د یمدار بخ خبر کوم چې وزیر مترغه چې ما وڅاوره فکر کړم او ترڅو کنګ بم د دې بده جذره نه کړته اماغه پریکنده شخص موږ ویني چې هر د قدرت په خاطر د اقتدار په خاطر د چاکی په خاطر باندې هر ډنګ دا د شوکړ ټوبک څنګه رانت به وخت ورکه د امریکایو فسد شومن دغه تړون چې په د جانکيري په هفته باندې املا شو د څه سبب په رسید کې د کی د جانکيري تړون په نوم دی دی د جانکيري تړون څه منه چې دغه د د مڼه وحدت بنمن دی دغه زهبي شرکت ته جوړ کړ په دې کې ګوري کله د ووختوي هغه څنګه ګران چې دوستانو ته اشاره وکړه د هغه وخت انتخاب د ګور سر مخشو او هیواد بهرن خطه ته د برامده د نړۍ په خیمه کې به افغانان روښتي وي ورته به ویني چې د تاسو راه احترام نکې کېږي هرجبم چې ماته څرګنده غته سره کوم نشم د بناء ان زي استفاده استفال کوم د اشرف غنی استفافه او به د خبرو ده ته کوم د اشرف غنی استفافه په نګرار کې د مونږیو ته مونږو دین استفافه فرقي په توغو دین په بده فکر چې دغه استفافه کوم او داغه مخه د په نګرار کې شرزه و د د نګرار په تردو کې د ترخه په دردو کې د 150000 افغاني د دې مېشت عادت دوی و چې پینځه مونږ حکومت ورکون چې یو 150000 یا نه هیڅ په د دې د نړۍ څخه هیڅ برخي شڅې جوه ته دی دا خو به ما خو خدا غاک پورته ک دی منه نه مخ خو دا غاکم چا پورته کړه نو یا ممکنه دا څه توکراس دا غاکم پورته کوي وونشي نو په وانستان کې د چروای ک و سم کوي شي چیروانی کو غوړی ډر د دماغ کو غوړی اوسم په دیومه په دیومه سو رهمې ګټره هم ډېر باندې وکړ نه دوی ته واصله ولا خبر نه ده د اصلاحاتو او د کوم اوزات باندې څه متوسباته کوکلیږي تر واصله ستونزې په څو کټګوري کې دي ځینې ستونزې داسې دي چې دوی دوی وس خبره نه ده خو ځینې ستونزې داسې شته چې دوی دوی وس خبره ده یعنی اوسنځې دې دوی وس خبره ده په کوم دی پاتې راغلی په اوس دوی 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 وس خبره په امریکا کې میستخدام نه دي شوي کور ودان پس نن تاسو د ډاکټر صاحب دغه خبره اورید تردي سرګنه طرف نور نور ششد تردي سرګنه طرف نور ششد د هر ورځ په تیردو په ونسان کې د فقر د کرخه ټټيږي ګره د فقر ډیریږي په هر ورځ په تیردو سره د دیګر ډیریږي د هر ورځ په تیردو سره د امنیت صحه تنګيږي د داعش بندم باندې نو پدیده پکې دغه د دیوخبط په شتون کې را پیدا شو همدغه امریکانه شته همدان نټو شته همدار کمری شته همداسټانټ شته همدې بده پوند شته دی اماغه تاریخ 2019 په فیسبوک کې ته دا شته دي خو غره د زبنګ د ونګې تشره رئیس وایي چې په نبهار کې دایش په نوبنه پدې دي دنګ دمر قوی بيزونه جوړکړي چې امریکایانو نه پراخه دي په سنګونو سنګونو جوړو کې 2000 بیلونه جوړکړي دي اي امریکای په دې نه خبريږي د حکومت د دې او په څور کې راپدند شو درمه نا کنسولاته اساس د apparatus رتور کوي او دغه کې د حل لارو چارته هغه کوم اساس تر هیڅ خپل ملي او کوم مشرتابته او دغه مېسج ته دوستان سره دي ټول یاتمن دي یو ټیم وبل تیم نن دې تار کړه او دوی لیدل چې همداه کسان کولای شي افغانستان د دغه سوندو مشکلات څخه ور اصل مهمه خبر دا وله چې جاوید سب چې اشاره ورته وکړه دلته نن مسولیت د افغانستان د خلکو ده نه ډاکټر سب بشربغنی د نور جوړولایسي نه ډاکټر سب بلا نور جوړولایسي شپاج میسی یو کل نسو جوړه د افغانستان خلکو مسولیت ده د خرو راز منځلکی شتاسي ورس پر کابینه باندې مظاهره په کابل کې ویده د شو ځکالي ښاډري ښاډل کېږي پولیسو خلک تر شارینه و کې راځي تزه یو مظاهره د کابینه پرزیدنت واره د امنیت په خاطر معلومه ده تلته مسولیت افغانستان د خلکو ترغه واخست افغانستان خلک راپورته نسی په شاره د افغانستان د خلکو پر حکومت نسی اوس موږ اپوزیشنوم نه لرو موږ اپوزیشن یو کا اپوزیشن په اپوزیشن کې د سلایره تناسې اخره بیغه اړ بیته د افغانستان ددلته د اپوزیشن بعد د افغانستان خلک نه ځنه اپوزیشن جوړ کړي قربانی ور کوي چې افغانستان خلک قربانی ور نه کوي د دې حکومت ورځ پر ورځ خرابې ده دوی میاسه بعد ول شجرګې انتخاباته انتخاباتوم اخلاصو وخت خلاصو امامهم <applause> ا بې قانون نشوي درې سره کوو دی غیر قانون نشوي تاسو ګورم زه یو دکاندار بیچارو مې د یک د قانون خلاف کړی کله ادعا ما بسې کې شو ډاکټر صاحب اشنه قانون اساسي ټول تطبیقول نه کړي ډاکټر صاحب بلې ټول قانون تطبیقول نه کړي هیڅوک نه پېدا کیږي کمه جمعي مدني تاسو وګورئ موږ د ټول ورځ مزوره دي کبه موږ دا ضروری دا شوز ورځ به ضروری کبه موږ د کابینه ضروری دا شوز ورځ به ضروری کبه موږ وزیرې د پاز ضروری چې اوس د د پاپ باندې خلک راوږي کور وادم سلامات سي اته صاحب ترکمن دا پور تاسو هغه طرحه د مليوال حکومت او د ولستون غق چل تل پلمن کې تاسو نګیدي ولستون تا سره د قوم مشرانو سره تاسو ګوري دغه وستون زموږ مشکلات او نور تر کومه د پورې خلک نور پاز تر رسیدلی او قربانی مخکې شرشه قرباني باید ولستون ورکړي ولسمه شه قرباني ورکړي عمل دوی قرباني تر کومه د پورې نادیده ول شویده سادت صاحب ولس ګوري دوستان په خپل خبره کول چې ولس نور به باور سويدي <سادت> ولس به باور ا دی څار څونه نور مدني حرکتونه موسي چې د دین निजाम د جوړیدل لپاره په ټوله غټ کارونه کو زکه دا, دا, دا د <تصفح> هر افغان حق یواز د ولسمشیر پدی کې به متجمل پونه بولو چې زکه ولسمشیر دی د جوړ نظام نه دی پات څوی چې دی راغلي د جوړ نظام ته اول خبره دا, دا, او خبر دا چې افغانستان یو داس هيواد نه دی چې موږ تورپا د هيوادونو سره پرتلکو دلته ډیر لوی تفاوتسته موږ وای چې دا د ټوله افغانانو دنده د په هر ځای کې دې متکلب چې به دروځي د خپل حق لپاره ود رژیم مبارزه وکي ولسم خوار چا استعمال کوي ولسم نور دا سي حد رسیدلې چې په یی چای باور نه کیږي افاض مدني حرکتونه مدني حرکتونه لکه اساسه چې ولشتي هم دا سوله چې مدني حرکتونه هم وسته سیاسي نه پلاس کې حرکتونه دي هغه څوک چې د خپل واک په خاطر باندې وړي چیزان یو هدف ته ورسيږي هم اوس یو مدني ټولنه جوړ کړې ده جو زان دفعه یوه وسیله ګرځولې ده کمی مدني ټولنې د خوښ په نامه مدني ټولنې مزرایت بدلیت په معنا نه په معنا باندې بان بان باید دا ولس اول وو پوي وو پوي ولسي ولس پوکي بده با باندې چې مدنيت سمه نلري او بهورس سرهغه د ولس رکار وسي ولس خور چاي استعمال كړي د خپلو غچو د پاره او وسکه موږ دا وایي چې دا يوازي ولس مشر پدي کې ګرام دي او يا يوازي دا د کابيني وزيران دي بلکې موږ هر افغان پدي کې ګرام زکه موږ اول <سؤال> سر باید دا سنجولي وای دا چې د حالات د سرازي او خپل ولس مشر پدي باندې نن څه قادر بدل چي دا د وزن کنټرول کې باید ولس د دې سره کومه کوکې او هرڅو کراوزي په په هر حرکت کې د مسلمینو چې هغه مسول دي اغه دی ولست شمن دی هغه ته باید قاتی جواب ورکړي او پدې کې د خپل د ریس باید وشي او ډېر زیات من کوم سره سره جواب ستاسو سره هاه او تاسو مشورم دی یو د خدای په نوم چې دوړه مشران دی هغه کړي چې پارک په دوی باندې را گیر ده او هغه د چاپلوسانو کړي او د هغه کمپاینرانو کړي چې په یو شکل نه یو شکل د دوی نه امتیاز اخلي له هغه دي ځانو باسي او کله هغه ځانو نه باسي د ډاکټر صاحب عبد الله د ولست مشر غني ورسته ټاکني ټولي هر کمپاینرانو باندې رات سرخي کوم چې دوی ته کمپاین کړه دي نه تخصص او نجمتیا ونه بل زی ورکوټه مثال ور کوم په کرکټ بورډ اداره کې تغییر را وسته ولسم شر ویلې و وی چې داخلك ما انټرویو کړی او دا تغییر چې ما را وسته لومخه پزده یو مناسب شخص د اجراي پوسنل لري کې یو بل را وسته لو یانه نن په نړیوالو میدانونو کې مونږ هغه احساس کې بل ولسم شر دي ځان نه جامو کمالات نه جوړي چې په کرکټ کې مت انټرویو اخلاف په دفاع وزارت کې مخلافو حقوقي کې مخلافو واستاسي وګورې بل ورس په ار کې تد سارنوالانو نه وې زم امتحان اخلم دی یو افغان د واقع نه یا د چوکينه لري کې دوه دالاره نه ده خدا افغان له دندګ خوښو تد بل څه هلاره لري اساس دا لري چې دا دا وړه دي په فورم په سیستم باندې کارو کې هغه نو رسېږي په فورم راマンス کی په دې شکل سره نه کېږي دا څارنوال هم حق لري او بل اساس پاسا سیمه سائلو باندې بيد کارو کې او بیا هم ویم حق کړي چې دا معاشره کړي دي کله هغه راوونو ځې فکر نو کوم چې نو پر نوټه وکړل کړای څنګه ځپونه شو يمداه يمداه کړای بدې د عمل <سؤال> شي چې دوی قدرت ورسره نه دا کړای د دې د عمل شي <سؤال> ونی دی دوی د راته قدرت او رسول مولانا جان کی ریسه ورس او لته امزا وکړه د دوه سره غیق پغیګ ور کول پکړیګانی ورته وته ل دوی قدرت کور جو ودان جان سب سر سره مس خسب سر تاسو نظر او د مشوره او د حلارو ستور کول شي خلکوم دا اعتمادم دوی وساتای شي او نور هم د دې لپاره کار وکړي دوی باید لن فکر و نکړي دراتون کډه فارم د فکر کوي یو څو سیاسي مبارزه کوي دوی سره باید لن فکر نه وي د په حالت په دغه باید خپل پروګرامونه جوړي اوبنستان د ډېر ژور بحران سرمخده او د دې ژور بحران د وروته پر ډېر ژور فکر ژور تفکر او تدبر او مشوري او یو قوي عزم وکړده نو بعد مرغه اوراد مده هم د ټیکټه شروخه چې افغانان مایوس دي افغانان د افغانانو په په چارو کې باندې په نظام باندې په مشرانه باندې د افغانانو د اعتبار کته صفر ده حدودي وګړو سره سره ګوري په دې الله سکنه کې مایوس نه شول چې اداغه څو بغي وخت کې خپلواشت ورسیدل اما په شپږو میاشتو کې هم د نظر مایوسه <مسكتور> یا بعد څخه خلک نه دي افغانان مایوسي د مایوسي ګراف په د یاران اوسګه ورو ورو پرته شوې ده دا نه سبب پرته شوې نه ده بده شپه موږ ته پرته شوې نه ده په غوړه دي غونډو سره سره س ونګز همڅ کوي شي د سند د چ هیڅ نشي کوي خود د همبیت په موږ چ ونګز یړغماغه ده په د ونګز په سرنويش باندې دغه غسان حکیمان دي چې غو مافیا ده ونګز د یو یو اتم دی یو کمانډان دی یا دی د توچا سره چې هغه چا روغ نه رسيږي مدني ټولنې خبرتاسو کړه مدني ټولنې په وینساند کې راځي قضاواتو کې کوم یو ټولنې مدسوغوخه چې هغه واقعان د غوند افغانانو د مت نه راپورته شوی وي د امنیت په اړه د قضاواتو کې خو هر چا د یو سيډین د چا چنده پروژه خېفت دي او د مغو وختو ته د راپورته کېږي پروژه مدني نه پروژه ونیږي زه خبره د اساس د خبرې پر بد کوم ګوري په کوم په یاد کې چې چه د انسانانو ا انسانانو ته حیوانادو حقوق نه ورکون کیږي په کوم حیوانات کې دي انسانانو د حیواد تبو د افساسات او شعور مونټیک حق دغه حقوق باندې ته هغه ته احمد نوور کېږي او د دې حالت د اند حیوان قدر انسان پکې ډیر په دغه شرایط کې به د خره د ورته منځنه د ډیر حیرانته وړ خبره ده کوم ودان ډیر زياته مننه کوم چې بلنه ستا ته شي پروړم تر څو نه تاسو هم نه کوم شیر د مزوم سره ملتا او تربیه په لمه ربانه خو سپارم Alamo. Yes.